بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أسلمت المرأة وزوجها كافر عرض القاضي عليه الإسلام فإن أسلم فهي امرأته وإن أبى فرق بينهما وكان ذلك طلاقا كجي نکاح د اهل شرک او شروع دغه څه مسائل بیان شي عمرې سم نن دا مسله راته بیانې ټول متوجي شي وته چې خزه او خاوند دواړه کافران دي یو بیر به مبره وګوري ټول نو خزي په کې اسلام راوړو دا نور الانوار قیاس مسله ده د وسامي نو قاضي په خاوند اسلام پیش کی اهل ذمه دي الکه اسلام راوړي کنه نو کې اسلام یې راوړو بس خبخه خزه او خاوند دي مخکینی نکاح معتبره ده او کې انکار د اسلام یې وکړو نو قاضي به دنه نائب جوړ شو خزه به دنه جدا کی او دا به طلاق حساب شي یو او کچري سړی اسلام راوړو نو خزه باندې به قاضي اسلام پیش کی نو کې اسلام خزم راوړو بس خیسه ختمه خزه او خاوند دی او کچري خزي اسلام نه انکار وکړو مخکې کوم صورت ویلو مخکې داو به ولې د سره خزي او خاوند کی خزي اسلام راوړو خاوند ته ویل اسلام راوړه انکار یې وکړو قاضي به تفریقه راولي یو صورت او دا به طلاق حساب شي خاوند اسلام راوړو او خزي ته ویل اسلام راوړه که اسلام یې راوړو قصه ختمه او که خزي انکار وکړو اوس به قاضي دې منځ کې تفریقه راولي خدا تفریقه دا به طلاق نه اول صورت کې طلاق دویم کې نه ده همدا مفتابه رای د طرفینو امام ابو یوسف رحم الله وی دوه صورتونه کې طلاق نه ده فسخ ده ګورې وته واذا اسلمت المرأة کله چې اسلام راوړي خزه او زوجها کافرون خاوني کافر وي عرض القاضي قاضي به پیش کې بده باندې اسلام فین اسلم کې اسلام راوړو فای امراته بس خزه بینو وین باو کې شرین کار د اسلامي وکړو فرق بینهما دوړ منځ کې به تفریقه راولي وکانه ذلك طلاقا و طلاق سابقي عند ابي حنيفه ومحمد رحمه الله د طرفین درای موافق مفتابه رای ده وین اسلم الزوج دیم صورت کچری اسلام خاوند راوړلو او تحته مجوسیه حال دا چې د لاندې مجوسیه و یعنی خزه مجوسیه و ځکه خزه اهل کتاب و دغه مسله را روانه ده به خو دې ضرورت نشته بس به خو نکاح کیږي طلاق نه کوي ناسه ده کنه نعرض عليها الاسلام په زمانه پیش کې قاضي فین اسلمت کې اسلام یې راوړو فهي امراته دا به خزه شي وینبت کې انکار یو کو فرق القاضي قاضي به تفریقه راولي د دوړو ترمنځ ولم تكن الفرقه بينهما طلاقا خدا فرقت بل دوړو ترمنځ طلاق نوي وقال ابو يوسف رحمه الله لا يكون الفرقه طلاقا في الوجهين الک خبر ډیر اسانه نه ده اسانه ده کنه نو فرقت بنوي طلاق په دوړو سره دونه کې الک اوس بر وګوري دا مسله چې یو اسلام راوړو بل باندې اسلام پیش کو دا زمونږ د حناف مسله ده امام شافعي رحم الله دا نه مني چې اسلام راوړو بل باندې اسلام پیش کا نو څه بکو غوي هغه ته وایي څه بکو وایي چې څه بکو چې دخول شوی کنه دی شوی کو دخول شوی نوی نو چې څنګه یو اسلام راوړو خود به خود نکاح ختمه ټول به پوه شو او کو دخول شوی وی او یو اسلام راوړو نو به تر درې هیڅ پورې انتظار ورته وکړو چې کله درې هیڅ تیر شو د خزي کاری و اسلام راوړو به نکاح ختم شي دا پکې نشته چې به کم اسلام نه دی راوړی باغی اسلام پیش کا ولی اهل ذمه دي او هغه سره تعارض کول نه موږ منشوي او بل مان اسلام پیش کول دا تعارض کول دي دا کسی موږ نور قیاس کې ویلې وی که ذهن کې وي او سامي قیاس کې مونږ څه پیږي په راضي ورله وقال امام شافعي رحم الله فرمایي لا يورد الاسلام اسلام باندې پیش کیږي ولی لان فيه تعرض لهم زګدي پدې کې هو تعارض دی او تا حالانکه دا غو سره تعارض نه موږ منشوي
وقد زمنا امنګ ضمانت اخیسته بعقد الذمه بوجد څه ضمانت مخیسته الله نتعرض لهم چې موږ باغو سره تعرض نه ساتو الا ان ملک النکاح البته اوس نکاح برقرار پاتې کیږي نه یو مسلمان دی او کافر دی نکاح خو نه کیږي کنه رضا الله الا ان ملک النکاح چې قبل الدخول چې دخول نه شوی نو دا لا مضبوط شوی نه دی ولی سب ملک نکاح دخول سره مضبوطیږي توجه که دخول نه شوی نو دا کمزور دی بس نفس اسلام سره قصه ختمه غیر متأكد الا ان ملك النکاح قبل الدخول غیر متأكد لا مضبوط نه دی مضبوط غیر متأكد وای مضبوط نه دی فین قطع بنفس الاسلام بختم شي لک بلاندم ګوري دوسا وبعده او چې دخول شوی به متأكد شوی دی نو فیتعجل نټب ور کولې کیږي فرقت الى انقضاء 3 حیض درې هزو تیرې دلته الکه امام شافعی رحم الله خو عدت تیرې دل به هزو نه وي پته هوري وي کې خیال وي دا چې د غلط شوی دی وي بعضی چا ویلی دي چې نه مطلب دا چې حنافو بکار د تاسو باندې زده شوی دا مطلب دی خدا سي خپي او بو کولو د څه ته وي او بو تکولو دي بس ختمه خپي او بو تکول دي کما فی الطلاق لکه طلاق کوم دا خبره ده طلاق ورکی تاسو به خبره پیږي کنه فإن الطلاق قبل الدخول لا يرفع إلا بانقضاء العدة مخکې راځي جی تاسو به خبره پوه شولې کنه یعنی قبل الدخول نفس طلاق باندې قصه ختميږي او بعد الدخول کې کله ختميږي چې د تیر کې دلته هم داسي ولنا ان المقاصد قد فاتت فلا بد من سبب يبتني عليه الفرقه برغوري چې موږ د سامي مسله وس وایو د نور الانوار قياس والا توجه ملي چې موږ ویلو سبب بداسي شي جوړو چې هغه سبب صلاحيت ویخا هم ویلو کنه علت بداسي علت جوړو چې هغه کې صلاحيت وی عدالت وی یادمو کنه صالح هم وی عادل هم وی بيد کې صلاحيت نشته د سبب ولې ته اسلام د فرقت د بار سبب جوړه حالان کې اسلام خو رشتہ قائمي خدمتينه او تل ته خدمه نو سبب څه کو په دې بل به اسلام پیش کو نو کې اسلام راوړو کې څه ختمه کې انکار یو کو انکار عن الاسلام ابا دا اوس علت د فرقت جوړېدل شي الګ دیو مینس کې فرقت ولې را لې جی اسلام نه انکار وکړو او انکار ان الاسلام دا سی وشه دي چې دا سبب موږ جوړولې شو هغه یو الګ ته ویل اکبر غوړي چې بار خبره کوله نو چت شه دا خو دې غر کا غوړي وتا ولنا موږ د بار دلیل دا دی چند المقاصد قد فاتت مقاصد خو یو اسلام راوړو بل نه دی راوړل نو یو سبب پکار دی د کار ختمولو د پاره فلا بد من سبب یو سبب پکار دی بتنی علیه الفرقه چې هغه باندې فرقت بناشي او شاته چې موږ نه ګورم د قجان موږ ته ګوري خالی یا خدای خو غر کې غر شي چې عبارت مې له اعلان دی ګوري چې وای خبره کوله به بار ګوري عجیب خلک دي وتویل وتی کوي کم او سبق کو تډیر وایا هغه وتی کو زید او سبق یو تکم ویلو دقلو بدا الګ چې بهوایی مې ویل نو به بار ګوري به غي ولاندې ګوري وګوري فلا بد من سبب یو سبب بکار دی یبتنی علیه الفرقه چې باغی فرقت بنا شي او اسلام تو اوس بدی فرقت بنا کېدا ټیک نه کې اسلام کو طاعت دی نیک عمل له لا يصلح صلاحیت نه لري سببا چې سبب جوړ شي له دا فرقت د بارا لهدا اوس بچو فیورد الاسلام اسلام به پیش کولې شي ليحصل المقاصد دې د بارا چې مقاصد حاصل شي اسلام په وجه ليحصل اسلام براوړي بس مقاصد به برابر شي هیڅ ضرورت نشته نکاح ماته ولوتا پوهیږي کنه به او يثبت الفرقه یا به فرقت راشي یعنی اسلام نه انکار وکي بالعباد عباد وجبانی وجه قول ابي يوسف ازيد پردي لانجم خط بګه اوس خپل منس کې لانجه ختمو امام شافعي رحم الله سره پدې ګلانجه و اسلام به پیشکو کنه به پیشکو به لا ختم شو اوس منګ درې وړ امامان و اسلام به پیشکو خو به اختلاف بدی کیو چې خاون انکار وکړو نو طلاق دی طرفین ویل او که خزي اسلام نه انکار وکړو نو به طلاق نه دی امام ابو یوسف رحم الله وی بهر حال طلاق نه دی د دې څه وجه ده
امام ابو یوسف رحم الله وی کله چې فرقت د دواړو د وجنه د دواړو د فرقت وجه دواړه جوړ شي یو اسلام راوړو بل نه دی دا چې اسلام راوړو د اسلام راوړل دا چې انکار وکړو د انکار د دواړه د سبب فرقت جوړ شو نو چې کله سبب فرقت دواړه هغه به طلاق نه طلاق د سړي د طرفه کنه پوه نه شي او موږ وایو چې نه کله چې خځې اسلام راوړو خاون انکار وکړو نو تصریح بالاحسان خاون په صحیح طریقه خځه نه پریدي او دی وخت کې حکم دار چې قاضي ته د بځې ودرېګا او د طرفه خځې له طلاق ورکا نو طلاق شو او که خاون اسلام راوړو نو خځه وس خځې باره کې دا حکم نشته چې خاون تصریح بالاحسان په صحیح طریقه پریده کني ستاره لپاره موږ ودرېګو طلاق ورکو دا خځې ته باره نشته ځکه موږ ویل کې شریک خځې خاون اسلام راوړو خځې انکار وکوي به طلاق نوي ګوره یو دا وجه قول ابي يوسف رحمه الله ان الفرقه بسبب ورفرقت چې به یو سبب معنی وي دا سي سبب اشترکو چې شریک وي فاغي کې الزوجان فلا يكون طلاقا به طلاق نوي دا قاعده شولا چې کله دا قاعده راخه چې کله فرقت کې دوړ شریکی طلاق نه دی کل فرقت بسبب الملك لکه خزه چې د خاون مالک جوړ شي غلامي یا خاون د خزه مالک جوړ شي وینځي حال ته فرقت د دوړ وجه ناراضي هغه طلاق نه هغه تفسخ وي ولهما طرفين ورته يقول ان بالاباء انکار چې کله وکړو امتنان خاون من شو ان الامساك بالمعروف په صحیح طریقې باندې خزه ساتلونه او تشریح بلسان هم نه کوي ما قدرت علیه بالاسلام سره د دینه خاون ته قدرت چې امساک بالمعروف کړي وي غدا چې اسلام راوړي وي ما ته لګو ګوري ملي چې ما خبره لګه شان بدله کړي وا او امساکم بمعروف قرآن کې شته کنه نو کې امساک بمعروف نه کې کنه نو قاضي بساده طرف په تصریح بالاحسان کوي په صحیح طریقه به پریدي نو دلته خاون کې اسلام راوړي وي امساک بالمعروف کول شو قادر مو نه کوي روز به قاضي رپاسي کې د طرفه بچو کې تصریح بالاحسان اورا فینوب القاضي قاضي بنایب جوړ شي بزید خاون په تصریح پرې خودلو کې خزه خالی کولو کې نه طلاق واقع کولو کې کما فی الجب والعنا لکه مجبوب کې دا خبره ده شی چې کټي والعنا عینی چې شی ور سره خو مزیدار وي خو مزیدار نه رښتې وی خو مزیدار نه اسی خطي کسد څنګه لري كهدبة ثوبي وګورئ اما المرأة فليست باهل للطلاق ياخذ الطلاق اهل لدا هذا شنو شو کولای چې قاضي د دې د طرف ودرېدل د طلاق نه واقع کو نو قاضي واقع کو فلا ينوبون قاضي نه ودرېږي د دې بځه مرین د ایوائها په وخت د دې د انکار د اسلام نه ثم اذا فرق القاضي بينهما الاكبر غوري چې قاضي د دې دوه منځ کې تفریقه را وصله د مہر به حسابي نو که دخول شوی خزي انکار د اسلام نه او کو خاون کړي بهر صورت به ولا مہر ور کوي او که دخول نه وشوي خزي اسلام راوړي خاون نه راوړي نبی بوته مہر ورکا او که خاون اسلام راوړو خزه انکار کوي او دخول نه شوی خزه ته وایي وسی سم نه درکو زګرزه اصل کې قبل الدخول چی فرقت د خزه په وجه راشي دا قاعده ربه وته مہر نصف مہر متوغرم نه ملاويږي دا قاعده راغوري وتا ثم اذا فرق القاضي کله چې قاضي تفریقه د دوړو ترمن زراولي بإبائها د خزه د انکار په وجه فلها المهر خزه د مہر ملاويږي خدای له ان کان دخل بها چ خاون هو له شي سکلې کنه لتاكده بالدخول ذکر مہر دخول په وجه موقت شوه دی نو که خزه اسلام نه راوړي به هم مخکنه مہر موقت دی وإن لم يكن او که شری دخول وسره نو کړي فلا مہر لها دا صورت ما ویل چې خزه انکار کوي او که خاون انکار کوي خو بهر صورت ما تستویل مہر لازميږي لأن الفرقة من قبلها وإن لم يكن دخل بها او كشري خاون دخول نو کړي د دې سره نو فلا مہر لها اوس مہر ولا نشتري ولي لأن الفرقة شري دا د چا د وجه نراله من قبلها د خزه طرفه او خزه طرفه چې قبل الدخول فرقت راشي قاعده کلیه او کبرا به لګو به وته مہر نه ملاويږي والمهر لم يتاكد لمثبت شوی نو فاشبه الردتا
دا داسې شوله لکه ښځه چې مرتده شي قبل الدخول بیا ورته څه نه میلاویږي. والمطاوعه او مطاوعه ښځه چې د خاوند د بلې ښځې زی په ځان واچي. مطاوعه دواړه صحیح دي، فاعل جوړول هم ټیک دی او مطاوعه مصدر جوړول هم. تاسو پیږئ کنه نو قبل الدخول د خاوند زی په ځان واچو نکاح ختم شول او د استاد وجه نه فرقت را لیسم د تن ملاویږي. واذا اسلمت المراه في دار الحرب وزوجها كافر او اسلم الحربي وتحته مجوسيه لکبر وګوري جی اوس دار الحرب کې خزي او خاون کې خزي اسلام راوړو خزه خاون کافر دی وقه مسله ده یو به اسلام راوړو یا خاون اسلام راوړلو او خزه مجوسیه ده مخکې مسله کې خو موږ په مقابل باندې اسلام پیش کو کنه اوس به څه کوو اوس اسلام هم نشو پیش کولای ځکه اهل ذمه خو دي نه چې موږ سره دغه تعارض وکړو دا خو څه دي اهل حرب دي هغه باندې اسلام پیش کولای شو د دې ځای تاسو ما په خبره پیږئ ولایت موږ د نشته چې باغو مو ته اسلام راوړل کړي نکاح دې ماتو اوس کچری قبل الدخول دا لوبوا خزي خاون کې اسلام راوړو توجه مخ سره به نکاح مات شي او که بعد الدخول وا نو چې کله درې هزه دیر شي به نکاح ختم شي ترغیب بلانی ختمه ویږي به ګوري وته لگا کنه مشکل ده خو ما خبره ده یار تور زه سره بوال بګار دی بس به سبق ډیر کیږي نه دې د پوسو کا تور زه وال څه ته ویل کیږي. واذا اسلمت المرأة کله چې اسلام راوړي خزا او باجانو ته پته لګي ازما درسه سی موري چې تور زه وال څه ته ویل کیږي کني دا بو ته کله معرفي کو تور زه وال څه ته ویل کیږي دا چې کله خالص ځان له باجې نه ناستي وي نو به وته وایو چې دې ته تور زه وال ویل کیږي سخت باجانې مې بدی شي د باجانو دشمن څوک دی غزای ما یو ځکه درس کول جی ما د څوک رال وری ګلاو کو باجی دا به څوک رال جی باجی دا څکه باجی جی اسې د جنکو کنټرول اخلي چې سبق ته وګ دي کنه دي اخیره کې تنگ له موتل به ک باجی راغلی او نو باجه کړی ومي مال څنګه ډاکټر مګر د تاسو غټ ډاکټر چې کله موجودي کنه به باجانی ماجانی نرسي مرسي ناراضي مریض لا په قلاره کې نه یلتا یقین وکي چې باجم کوم زما توجه خرابوي کلنګ ور کلنګ وکي څه کې باجی رااله دمو د ویلو باجن اجازه وختلو شروع کړه شو راځي ما شروع کې ټولې کې سبق ته خو منځ کې باور کول اول بندول کار نه کوي وره مې دغه لانجه جوړ کړې و منځ کې سخت کنځلې مې خلې نه ته وته وی باجی دا امور هم ناستو به متمیم لانجه دا ور د شل څنګه کې دا کنځلې کې او خوشي کې پېمال اگر ان باتوں کے ساتھ قبول ہو تو فبها اور نبی ابھی کے ابھی چھوڑتا ہو تب مخریبه مې منی کني زمن وګورئ ودا کم دې دې به چې نو کورس ټول ویل په طبيعت پوي شي وای موږ ستټولې نخري کنځلې منځلې ونو خالي سبق راته وایا څه چې وی وای په خوده به ورک څه چې وی وای وای کله چې دې باجنو کې یو ریم په د بوتې دا غزمن زړې خبرې کوي ورې ته کم دې ورسېلو خدا غونه چې راوته منو بس به مې نفس باجیتوب مدرسونه مې توبه کړې ده به بچي د خزو ته سبق نه خدای پاک فتنونه بچ کړي کم دې دې او کې باندې ځان دې خزه کار کېدله ای له بلا خزو ته سبق وې په طالبای کې مې کافیه ویل څلور کسان براته ناستو او دا ګڼ کسان وو سره خزو ته لګېم تا څه شوله به مې چې سړو ته شروع کو ولا کوس کړي چې سړو ته شو اوس خو دا اوس سړی شو ګوري وإذا أسلمت المرأة کله چې اسلام راوړي خزه په دار الحرب کې وزوجها کافر حال لا چې خاوني کافری او اسلم الحربي یا حربي اسلام راوړي نو قسم باندې پوي کنه وتحته مجوسيه حال لا چې لاندې مجوسي معنا خزه مجوسي وي دلته مقد ځکه لګي چې خزه چیرته اهل کتاب به خو نکاسم ټیک ده لم يقع الفرقه دواقي كي عليها باغي باندې کله واقع کی حتى تحيذ ثلاث حيض دري هذا تركي كنا ثم تبين من زوجها بيبا بين شد خاونا وهذا وجداد لان الاسلام مليس من خدا ویلی کنا چې نفس اسلام راوړل سبب د فرقت نه جوړو سیدا او ابا جوړه کوي کنا ابا و ابا خو لکه چې اسلام من پیش کو بل انکار وکي اول ته ولایت نشتا وهذا لان الاسلام ليس سببا دا سبب نه د فرقت والعرض على الاسلام
او پیش کول اسلام د متعذر دي لقصور الولایت ولایت نشته نو ولا بد من الفرقه حالان کې فرقت هم ضروری دی اعتراض وکړه خو پریدم داسې کنه نه څنګه پریدو مسلمان او کافر منځ کې نکاح نه کیږي رفعا للفساد فساد ختمول پکار دي قدر الامکان و فساد ختمو دا خو زمونږ مادي ته ډکې دي نفاقمنا شرطها اوس به مجبور شو اصول لاړو ولې سب شرط په زیاده سبب د علت ودروغه دا کله کله کیږي شرط په زیاده چا ودرېږي سبب ودرېږي امنګ تاسو سراجي کې ویلي دي کنه چې کله پر دې زمکه کې یا بلاره کې څوک یا وباسي او به کې وسړې ورځيږي دا موږ د نور قیاس کې ویلو کې زین کې علتونو باس کې وسامي قیاس کې ویلو تاسو هغه وسامي ولا ویل ول ته دا قسم من کړی دي تاسو بار ګور الکشن یو زمکه را چا بګي یا ویسل پر دې زمکه خپل نه یا لاره کې یا ویسلو او هغه سړې به کې روانو ایسته به ګورو ورزيدلو مړ شو توجه جی نو د ورزيدلو علت څوک دی د ثقل لیکه د کې الله پاک ثقل پیدا کړو دا علت دی او سبب یې څوک دی د روان توپ دای سبب نو علت یې ثقل له سبب یې مزل مشي او شرط ولا سره شرط هغه د ځمکې د مخ لري کولو اصل کې شرط چې کنه لګ بر ګوري دا د اصول خبره درته کومه التم تقریبا کړم وا رفعي موانع وتم شرط ویلې کیږي رفعي مانع مخکې دا ځمکې د سرو د لاندې نتلو او د رفع د دغه منع وکړه معنی لري کو وسلان دي لړ ورسېدلو نو دا چې کوي استله دا صاحب شرط دی اوس راشي اصل دار چې د حکم نسبت علت ته وکړه دا اصل دا حکم نسبت بچاته کو نو علت خو ثقلو خو به الته یو قانون دی به زمونږ یو نبی او دو نبی مادي دي هغه کې المباشر ضامن وان لم يتعمد والمتسبب ولا يضمن الا بالتعمد اکان و بن و مادي دي دي کې مونږه ریکارډینګ کړي چې ته مکمل او شبي و ډېر اهم باس پکې دي انتهي اهم او غد ریکارډینګ دي هغه د دریو مادو کې کا برګوري جی نو علت ته نسبت کیږي خو شرط دار دې بر خپل شرایط دی بغي کې یو دا دي چې ددن خو څه تعدی شوی کنه نو چا په دغه ماده کې دام لیکلي دي المتسبب المباشر ضامن وان لم يتعمد کی تعدی دا شرط کړی دی چې تعدی به دلته وي تعدی نه ده د ثقل خو فطری دی یار غیر اختیاري دی دا ورزیدل دې ته نسبت نشو کولای دا قانون دی چې کله علت ته نسبت نه کیږي بس به دا پرې د به سبب ته وکا دا سبب څوک ومشي وا مشي خو مباح ده بل عرب باندې نو الته دویمه ماده پسې و باندې والمباشر لا يضمن الا والمتسبب ولا يضمن الا بالتعمد هغه ته خو به الته نسبت د نقصان کې چې هغه څه زیاته کړی تعدی کړی آمدنی کړی د هم مباح کار کولو تاسو بیګی کنه او بل یو ماده د الجواز الشرعي ينافي الزمانه کوم شی چې شرعاً جایز دی کې زمانم نه دا خو جایز کار کولو اوس خبره دی لراله چې علت ته نسبت نشو کولای ثقل تا مشي ته نشو کولای سبب تا نه چاته به کو صاحب شرط کو یا چا استله دا رفع معنی چا کړي پلان کی الګ توان پتا مان رااله دا تقدل به سبب وای کنه او قتل به سبب کې دیت وی کې خیلمي کفاره او قصاص پکې نه او کوم قتل کې چې قصاص او کفاره نه یغي کې میراث نه امن محروميږي والقتل الذي يتعلق به وجوب القصاص والكفاره تاسو قصو نه پوهه برحال دا پشان دغه شوخه څنګه دغه پشان شو علت سبب نشته چې نسبت ورته وکړو نه شرط خو اشته کنه فرقت کله راځي شرط ولدا دي چې عدت تیر شي چې درې هي تیر شي دا شرط دی نو سبب ته د فرقت نسبت نشو کولای رضی دی شرط وکړو چې هیڅ تیر شي الکه بده پوي کنه هیڅ تیرېدل درې عدت تیرېدل دا شرط دی لپاره دی نکاح د ختمېدو د څه ده کنه نو دې شرط باندې بلو به وستول راغونډ کو الکه چې درې هیڅ تیر شواله باندې نکاح ختميږي وګدا قسم وکړل چې پته نه لګي کار به میکړي کبد به میکړي او رفع اقمنا شرطها من قائم کړو ولا بد من الفرقه ضروري دي فرقت د بارا رفع فرقت ضروری دی رفع الفساد چې فساد لري کو فاقمنا من قائم کو شرط فرقت څوک دی او مذي الحيض هذا هيڅ تیری دل کنه عدت تیری دل دی دا مدرول په مقام د سبب باندې
کما فی حفر البیر کې دا مسله ده. حفر البیر قسم یې وکړله. الکه مدخول بها او غیر مدخول بها کې فرق شته کنه؟ نو ما غلطه ویلي و شروع کې او څه وخت مې ذهن کې چې خبره مې ورانه کړې کله به کومه خدا رااله ملي چې ما شروع کې دا ویلو چې غیر مدخول بها وکنه ډایرکټ طلاق درې سینه ده دواړو کې حکم دا غري چې درې هجه تیر شي کا ولا فرق بين المدخول بها وغير المدخول بها. امام شافعي رحمه الله دا ما چې ویلي وغه دا غره ایوا هغه يفصل فرق کوي كما مر له في دار الاسلام څنګه کچره قبل الدخول وډایرکټ سخت موقع بعد الدخول ودرې هجه تیر یا درې تورا واذا وقعت الفرقه درې هجه نه درې تورا وإذا وقعت الفرقة والمرأة حربية فلا عدة عليها وإن كانت هي المسلمة فكذلك الأكبر غوريجي كشري فرقة را لخزي وخون ترمين زبر غوري خديم غركا أو خزة حربية وحربية نعدت بينشتا ذلك عدت إسلامي حكم دي أو حربية كافر ودنه دي متوجه إمام سيبوي بلکہ نور امامان عمرہ ادارہ حربیه تبارہ حال احکام ندی متوجه زه عقیده دا منګه بلازمه ولې نشو او که شریخه خزه مسلمانه ونه به امام سی وي بهم هیڅ نشته مطلب خاون کافر او خزه اسلام راوړو به مدد نشته دا درې هیڅ چې کوم دي کنه تا خو د فرقت د بارو مزید مدد نشته پوه شوي به ولي ګورئ واذا وقعت الفرقه کله چې فرقت واقع شي والمرأة حربيه حال لا چې خزه حربيه وي فلا عدته اجماعا عدت نشته عليها بخزه او کچریدا مسلم او مسلمانه فكذلك عند ابي حنيفه رحمه الله عمدغه شان راي د امام صاحب دا خلاف الله ما صاحبانه د اختلاف ثابت دي دا مسله مخکي را روانه ده وسه دي ان شاء الله تعالی. واذا اسلم زوج الكتابيه برغوري یو يهودانه ده او خاوني کافر ده يهودي عيسائي وغيرها او خاوني اسلام راوړو یا خزه عیسایانه ده اهلي کتاب ده نو بس ګوتی پکې نه وو ځکه ابتداء هم د اهل کتاب سره نکاح جایز ده دلته ولا ابتداء نه ده بقاء ده بقاء نکاح مخکې نه ده بقای نکاح مسله ده. واذا اسلم زوج الكتابيه کله چې اسلام راوړي زوج د کتابي فهما على نکاحهما دبب خپل نکاح باندې قائم وي لانه يصح النكاح بينهما ابتداء ذکر دی نکاح ابتداء سیدا نو فلای بقاء ولا نو چې باقی پاتې شي یعنی بقان ټیک شي ډېر اولادات لکه شپږ 50 نمبر ماده ده شپږ 50 56 نمبر هغه دا چې البقاء اسهل من الابتداء بقا چې د ابتداء نه اسهل وي تاسو پیږئ کنه او دغه شان نور مادیم دي د دې هم معنا يغتفر في التوابع ما لا يغتفر في غيرها اور بسيطة يغتفر في البقاء ما لا يغتفر بالابتداء بقاء کی یو شی معافی خو ګره ابتداء کې نه معاف نشي یو شی لا په ابتداء کې معافو بقاء کې خو به طریقې او لا معاف دي 54 نمبر ماده ودغه تصور رسیدلې واذا خرج احد الزوجين الينا من دار الحرب مسلما وقعت البينونه بينهما نپوره کیږي دا مې ووري پیر پورت به چټې ني خو کچري بیان میانو کارڅو بیان سبا ګورو غره زب سبق وای مخه هغه تم دا کم د رضاعت کتاب او رضاعت باسته کنه تر دغه مخکې موږ اختر کې رسولې او دغه د مګنی رسولې ټول چټې نه برباني غړي وړي شي او وزن سره خپای مخه اسیقینو کې ټول نزيد ترجیز سبق لور کوم ټول نزيد حتی د خزي او بچونم او دا می فطرت جوړ شوی خبرکیږم چې لک سبق ګډوډ شي او چټې درباني خرابوي بنا هلته ټلی ولا چې راځي بیان دی خیر سره چټی دا تاسو په خپل ځناستي ما سبق شنی پر شوی وګونه ډانګي درمنډه مکه څوک بارو وته